السلام علیکم نوال امید طرف سے تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزت منو په کوټه کې خاوند ظالم را لګېدلی دی، خپله خواږه ښځه یې بې دردې سره قتل کړې. راځئ مینهوال، داسې واقعه ولې مخې ته راځي او ولې خاوندان خپلې ښځې قتل کوي؟ ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم. ان سره ویډیو تر آخره پورې وګورئ، تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګي نه وکړم. تاسو کو چارل زمون په دې سوپر کلک چینل کې نوی وای، چینل هم نوی سبسکرایب کړه، مهرباني وکړه تاسو زمون د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو کې او سره د ټلې نشانې و چې خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروسی. عزت منو خارا وطن ته بی ګناه کتون نه کیږي چې نن څنګه یو ځل بیا عزت منو په کوټه کې دغه واقعه مخې ته راغلې ده چې ښځه او خاوند عزت منو دې سړي دغه ښځې سره یعنې ډېره په خپله مینه په محبت باندې واده کړی. مینهوال تاسو چې وګورئ چې په مینه محبت باندې چې کوم واده شوی وي، نو مینهوال هغې کې به اخره کې لازمي لانجې راځي، دې کې به طلاق هم راځي او دې کې عزت منو مړی په کې راځي. ځکه عزت منو چې د دوی مینه دومره خوږه وي چې اخر جنگ جګړه په کې پیدا شي، د هغوی جنگ جګړه عزت منو بیا د دښمنۍ نه کمه نه وي. نو کوشش کوي تاسو کو چرې وادم کوي، نو کوشش کوي د خپل د مو د پلار په خواه باندې کوي. دا تر ډېر جنہ کوي مې دي دلې دي د کالج جنو نه تختی دلې دي، دا تر ډېر ارکان مې دي دلې دي چې دا جنہ کو سره د کالج نه تختی دلې وي چې به عزت مند د دوی اخرنی لا یو بلم نیوي سه مرګ وي د دوی زندگی پوره سره نه اسی. عزت مند چنه څنګه په کوټه کې دغه خلک او دغه جنې دوه خپل کې یو بل سره ډېر په مینه محبت باندې واده کړو چې عزت مند په دې کې د دغه جنۍ نه درې بچو خوم آیا ول چې د درې بچو مور شوه. عزت مند دغه خاوند ظالم د ایسو په نشه باندې را وختو د ډېرې مجبورۍ نه، د ډېرې جنګ جګړو نه. ځکه عزت مند چې په کور کې به روزانه ورسره ښځې جنګ جګړه کوي چې ته د څه کار نه یې او څه نشې راوړلی، بچي نشې ساتلی. مینه وال د دغې مجبورۍ نه بیا یعنی نشه شروع کړه، د تمانچه را واخیسته او خپله ښځه یې مړه کړله. الله تعالی دې عزتمن داسې خاوندان نوس نابود کړي. زموږ د عزتمن ته نن ورځې معلومات د دیزې پورې د نوي معلومات لپاره د سره زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې او سره د ټلې نشانې و چې خا یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.